په ننګرهار کې د مرستندوی خیریه ادارو مسولینو ننګرهار والی سره د لړم په نهمه په ولایت مقام کې د یوې ناستې پر مهال وویل چې د خوږیانو ولسوالۍ داخلي بې ځایه شوو کورنۍ د سروې لپاره شل ګډ ټیمونه بېلابېلو سیمو ته لیږلي دي. دوی زیاته کړه شاوخوا 4000 کورنۍ په چمتلي، سره رود، جلال آباد ښار او د خوږیانو ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې سروې کړي دي چې 2500 کورنۍ مستحق ګڼل شوي او 1020 کورنۍ سره بېلابېلې مرستې ترسره شوي دي. د مرستندوی ادارو په استازی پرویز ننګرهار والی ته ډاډ ورکړ چې دوی د بشري مرستو په برخه کې هیڅ ستونزه نه لري او ټولو بې ځایه شوو کورنیو سره به اړینې مرستې ترسره کړي. نوموړي وویل یو شمېر کسان د سروې ټیمونو پر وړاندې خنډونه رامنځته کوي چې له امله یې مستحقې کورنۍ له مرستې پاتې کیږي او په دې برخه کې ننګرهار والی څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د ټولو مرستندوی ادارو له مسؤلینو مننه وکړه چې د لارښوونې سره سمې په سیمه کې بې ځایه شوو کورنیو سره بېلابېلې مرستې ترسره کړي. نوموړي د مرستندوی ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د سرې کلا او سردار بانډې سیمو کې د اصول له مخې 111 کورنیو سره د خیمو مرسته وکړي. ننګرهار والی د خوږیانو ولسوال ته جدي سپارښتنه وکړه چې د هغو کسانو مخه ونیسي چې د خپلو نفوسو د زیاتوالي او ځان ښودنې په موخه د سروې پر مهال ستونزه پیدا کوي. نوموړي د مرستندوی ادارو مسؤلینو ته د ستونزو په حل او نورو برخو کې د پوره همکارۍ ډاډ ورکړ. د دغې ناستې پر مهال د ننګرهار والی سربیره د مرستندوی ادارو مسؤلینو، ولایتي شورا غړي اسرار الله مراد، خوږیانو ولسوال مبارز، د کډوالو رئیس غلام حیدر پکیرزی او سکتوري خدمتونو رئیس احمد شاه سعادت شتون درلود.